السلام علیکم، امید لرم چې ټول بروغ جوړ یاستئ. ملګرو، تیر کلاس کې مونږ په یوټیوب چینل کریشن باندې خبرې کړې وې. د یوټیوب لرننګ کمپریهنسیو کورس نن دوهم لیکچر ده. په ده کې وایو چې هاو ټو انیبل مانیټایزیشن ان افغانستان. اگر تاسو فکر کړی اوسي، په فرسټ ویډیو کې مونږ خبرې کړې وې چې چینل څنګه کریئیټ کړو. نو د چینل د کریئیټ کولو لپاره دوه مهم پوینټس وو چې باید مونږ تاسو په نظر کې ونیسو. یو پوینټ دا و چې باید د خپل چینل لپاره یونیک نیم انتخاب کړو، او دوهمه خبر دا و چې د چینل ریلیټډ باید زموږ څه ټیکس داسې مهم کیورډس یونیک کیورډ استعمال کړو تر څو زموږ چینل په سرچ کې د یوټیوب په سرچ کې خلکو ته څنګه شي ښکاره شي. نو نن راځو دوهم مسلسل ورپسې داسې دوهم لیکچر چې کوم دی هغه مونیټایزیشن انیبل کول دي هغه هم په افغانستان کې. راځو برادرس د ویډیو په طرف. که تاسو فکر وکړي برادرس، پرون مونږ دې ځای کې دا ویډیو سټاپ کړې وه چې هاو ټو انیبل مونیټایزیشن ان افغانستان. ګوري برادرس، چې کله تاسو یوټیوب چینل جوړ کړئ او یوټیوب سټوډیو ته راشي، نو چې کله یوټیوب سټوډیو تاسو راشي د ډیشبورډ کې داسې چې ډاون راشي تاسو، دلته مونږ سره مانیټایزیشن ده. دا ډالر ساین تاسو ښکاري او مانیټایزیشن. په ده چې کله کلیک واخلي تاسو سره به دا ونډو راشي. په ده که تاسو فکر وکړو کې ګوره، کرنټلی څه لیکلي مونږ ته، یو آر ناټ ایلیجیبل فار مانیټایزیشن. ریزن یې څه دی؟ لیکلي دي چې د یوټیوب پارټنر پروګرام از ناټ اویلیبل ان یور کرنټ لوکیشن افغانستان. اف دیس از مسټیک پلیز اپډیټ لوکیشن. برادرز، په افغانستان کې وایي مونیټایزیشن د یوټیوب هغه چې کوم پارټنر پروګرام ده وای پی پی وایي دا نشته دی، نو د ده په ځای تاسو یو بل لوکیشن انتخاب کړئ. ځینې ملګرو پوښتنه کړې وه چې که چېرته مونږ د افغانستان په ځای یو بل هیواد انتخاب کړو، نو بیا مونږ کولی شو چې خپل ویډیوز مونیټایز کړو، خپل ویډیوز کوم کنټینټس چې دي چې په هغه باندې ایډس رن کولی شو که نه. نو د ده ځواب په همدې ویډیو کې دی. انشاءالله ویډیو تر اخره وګورئ، انشاءالله دا ځواب به تاسو ته په دې ویډیو کې ملاویږي. برادرز، تاسو به راشئ دلته به په اپډیټ لوکیشن باندې کلیک واخلئ. که دسې ته نه راځئ، سیټنګس ته راشئ او سیټنګ کې بیا د چینل ته راشئ. او په چینل کې هم تاسو کولی شئ چې کانټری آف ریزیډنس د خپل هغه استوګنې ځای څنګه کوي تاسو له دې ځای نه هم څنګه کوي انتخاب کړئ. نو زه به راشم همدلته به کلیک واخلم اپډیټ لوکیشن باندې، او دلته کانټری آف ریزیډنس زه د افغانستان په ځای یو بل هیواد انتخابوم چې په هغه کې دغه د وای پی پی د یوټیوب پارټنر پروګرام څنګه اوسي او موجود اوسي. سی فار اگزامپل، زه به راشم دلته سرچ به واخلم سی کاناډا به انتخاب کړو. صحیح نه؟ کاناډا یا به یو ایس به یونایټیډ سټیټ به زه انتخاب کړم. یونایټیډ سټیټس دا مې انتخاب کړو، بعد هغې نه مې څه کړه په سیف باندې کلیک واخیست. برادرز، دا مهمه خبر نه ده که تاسو کاناډا انتخاب وئ، که تاسو بل هر یو ایروپین کانټریز انتخاب کړئ، مشکل نه جوړیږي. دوهم خبر دا ده چې کله بیا تاسو ایډسنس اکاونټ جوړوئ، وروسته ویډیو سی به انشاءالله راشي، هغه ایډسنس کې بیا مونږ د کاناډا په ځای افغانستان انتخاب وکړو. څه مشکل نشته دی که تاسو فکر وکړئ برادرز، زما چې کوم یوټیوب چینل ده د هغه لوکیشن ما بل ځای انتخاب کړی دی، خو ما خپل کنټینټس خپل ویډیوز مانیټایز کړي دي. یعنی که تاسو د افغانستان په ځای بل لوکیشن په دغې ساحه کې انتخاب کړئ، څه مشکل نه جوړي. تاسو خپل ویډیوز خپل کنټینټس مانیټایز کولی شئ، څه مسله نه کریئیټ کیږي. ګوري برادرز، زه بلته راشم سرچ ته او دا خپل چینل به دلته دا سرچ یې ورکړم. ګوري اټومیټیکلی په ټاپ کې راشي. ګور، د فرسټ لیکچر هدف زما دا و چې تاسو داسې یو نیم انتخاب کړئ د خپل چینل لپاره چې هغه یونیک اوسي. نو دا چینل ګور اټومیټیکلی په ټاپ کې تاسو سره څنګه کیږي راځي. بیا اباؤټ ته راشئ او په اباؤټ کې وګورئ، دلته ما لوکیشن څه انتخاب کړی دی، د افغانستان په ځای ما ناروی انتخاب کړی دی. اټ ډزنټ میټر، دا مهمه خبره ده چې ته به ناروی کې اوسي او په ناروی کې به خپلې پیسې د ایډسنس څخه وباسي. نه نه، دا مشکل نه جوړي. لوکیشن داسې یو انتخاب کوي چې په هغه هیواد کې مانیټایزیشن څنګه اوسي او اوسي. لکه ما اوس په الحال د دې چینل لپاره څه انتخاب کړم، د افغانستان په ځای مورته یونایټیډ سټیټس انتخاب کړم. نو مشکل نشته ده. ښه، باید تاسو په ده باندې خپل مایند کلیئر کړئ که تاسو بل لوکیشن هم انتخاب کوئ، خپل ویډیوز خپل کنټینټس مانیټایز کولی شئ.
کلیئر دا کله چې به ایڈسنس اکاؤنٹ جوړو ایڈسنس اکاؤنٹ کې به موږ د افغانستان خامہ خاص نه کوو انتخابو صحیح ده نو برادرز دلته د یوټیوب د مونیټایزیشن لپاره دوا مینډیټری دوا ریکوایرډ تھریشولډ دی چې دا به تاسو په د باندې ځان پوه کړئ یده لپاره چې تاسو خپل ویډیوز خپل کنټینټس مونیټایز کوي په یوټیوب کې نو دغه دوه تھریشولډ دغه ریکوایرډ تھریشولډ دی چې تاسو باید دا څنګه کوي فلفل کوي دا باید پوره کړئ بعد هغې نه به تاسو څنګه کولی شئ د وای پی پی د یوټیوب پارټنر پروګرام ته به څنګه کېږئ هغوی سره به تاسو جوائن کېږئ ادروایز که تاسو دا فلفل نه کوي نو تاسو باید د یوټیوب پارټنرشپ نه شي اخیستلی لومړی چې دی که تاسو وګورئ برادرس موږ سره لیکلي دي چې زیرو سبسکرایبر او زیرو پبلک واچ هاورس کرنټلی دا چینل خو زه نوی ماوس کریټ کړ نو فی الحال سبسکرایبر څومره دي زیرو دي او ریکوایرډ څومره دي 1000 دي پبلک واچ هاور څومره دي زیرو دي او ریکوایرډ 4000 دي 4000 نو برادرز تاسو باید په کال کې دننه ودین 12 منتھس دننه په 12 میاشتو کې باید تاسو زر سبسکرایبرز برابر کړئ 4000 پبلک واچ هاورس نو زه تاسو ان شاء الله هغه ټیکنیک شو کوم چې څنګه به زر سبسکرایبر برابرو څنګه 4000 پبلک واچ هاورس برابر ان شاء الله ډېر سمپل کار ده تاسو به ورته ټینشن نه اخلئ اسانه ده کیږي ان شاء الله زر سبسکرایبر هم دومره سخت کار نه ده او ضرور زره پبلک واچ هاورس دا هم اسانه دي زه تاسو ته ښایم په کمنګ ویډیوز کې به راځي ان شاء الله چې دا به موږ څنګه برابرو نو دلته یو آپشن ورکړی دی نوټیفای وین آئی ایم ایلیجیبل دی آپشن ته به تاسو چیک مار آن کړئ برادرس چې کله ته ایلیجیبل شولی په کوم ایمیل اډرس چې تا هغه د یوټیوب چینل جوړ کړی دی ستا ایمیل ته به یو دغه راځي ایمیل راشي ستا ایمیل اډرس ته چې ته اوس ایلیجیبل یې تا به نوټیفای کړي نو دا چیک مار به تاسو څنګه کړئ برادرس دا آن چې کله ته اوس 1000 سبسکرایبرز 4000 پبلک واچ هاورس برابر کی نو اٹومیٹیکلی بتا سر یوټیوب سے کی تب نوٹیفائی کی کله جتا سو دا سبسکرایبرز اور استر بولی زیاتی کی نو دا غلط دا کوم دغه تاسو ښکار دا وسره تا وی کی تر این تب راضی دا وی دا سی چیک مارک شین راضی دا چې کله فور شي زردانی سبسکرایبرز او چې کله ضرور زرا ساتونه تاسو برابر کی نو دا به هم تاسو سره یو گرین کلر کی راشي دې دې بتا سر یو میسج راضی چی اپلای ناو نو دا بیا ډیر یو ښه حالتی چې تاسو زر سبسکرایبر برابر کی ضرور در ساته برابر کی اپلای ناو باندې کله کلیک واخلی بیا یو ودین 1 or 2 days کې تاسو هغه چینل څنګه کیږي ویریفای کیږي او کنټینټس په تاسو باندې ټیسټ کولی شي نو دته به تشویش نه وړی چې زر سبسکرایبر به موږ څنګه برابر او ضرور در ساتونه دا ډیر سمپل دا ډیر ایزی ده دا به تاسو ان شاء الله په کمنګ ویډیوز کې خایم لومړی به تاسو کوښښ کوئ چې په 1000 سبسکرایبرز باندې کار وکړئ او هغه نه وروسته تاسو باید په واچ باندې کار وکړئ څلور زره ساعته تقریبا 2,00,000 او 40,000 منټس راځي نو دا خو ډیر زیات ټایم دی ډیر زیات وخت باندې سي نو ان شاء الله ایزي ده دومره سخت هم نه ده لکه څنګه چې ښکاري نو دا به تاسو 12 میاشتو کې دننه کوئ که 12 میاشتو کې دننه ونه کوئ نو تاسو بیا هم دا پارټنرشپ یوټیوب وای پی پی پارټنرشپ پروګرام ته تاسو ایلیجیبل کېږئ نه نو یو کال وخت درکئ یو کال کې به تاسو دا فلفل کوئ نو ان شاء الله برادرس په کمنګ لیکچر کې به زه په همده باندې خبره کوم چې 1000 سبسکرایبرز او 4000 پبلک واچ هاورس څنګه برابر کړو که کوشن سي کوم پرابلم اوسي تاسو په کمنټ کې ولیکئ برادرس او همدارنګه زمونږ د یوټیوب چینل تاسو ځان سره سبسکرایب کړئ بیل آیکن پریس کړئ چې په فیوچر کې کوم موږ ویډیوز اپلوډ کوو تاسو له هغه خبر شئ الله پامان.